له وأنصته لعلكم ترحمون. بزرگترین وارد کننده وسایل الکترونیکی در کشور محترم الحاج عصمت الله وردک بنیانگذار شرکت کابل در سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله مجهغه ورونو تم دا خواهش دی دا متوسیه ده نور ملکو چې ستاسو عزت نشته ما سی خپل ځان ته به عزت ورکړي د خپلو پیسو په خاطر خو بل څوک تاته عزت داسې نشي درکولی لکه په خپل ملک چې الله پاک تاته عزت درکړی دی مطلق وشیدل دي په خپل ملک دا عزت دی نو خبره نه اوږدوم ځکه وخت هم لنډ دی د دې مفکوز ته به ځو چې کومه افتتاحي ځای دی یا کومه پټۍ پرېکړول دي هغه ځای ته به ځو د تجارانو محترمو دغه کمینزاده صاحب خو زما خیال ترتیب داسې کوچنی نیولی وو خو الحمدلله هغه په دې تالار کې دا خلک نه ځایېږي دا هم یو غټه خبره ده خو نور تجاران موږ دا وایي دغسې غوندې او دغسې پروګرامونه چې څوک جوړوي نه کوي یو پراخ ځای دې پیدا کوي آماده کېږي چې ټول ملګري ښه په وساو او ښه په یو پراخ انداز باندې ناست وي نو دا به ډېر ښه وي نو شاید ده به دا فکر کاوه چې دې غونډې ته به څوک رانیسي زه چې اوس ګورم هغه الحمدلله په دې تالار خو داسې نه ځایي د باندې به هم شاید ډېر ولاړ وي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.